بسم الله الرحمن الرحیم موجا دی قبرونو تا رکوزو او دی یور شیرین ما چابار پاک رسیدلو اغه تر کوشویو او پاری قبر کی موجا خپل ویډیو وکړه او قبر کی مکور کو بیا ویرسو اغه کی کور کو او موجا رولو ایدی خټک سیب دی زیتا دو خټک سیب چې دینو دو ای شوکت کا مور دا ای مور قبری جوڑه این ای رشی دولو دا خوشی دا آغی تا رولو نو بیا لکه مو یوی چه وزه دا آغا تا بویر شو لکه خطک دا تا بویر شو و دو قبر بو آغا کو و بل پکی دویام خبر لکه بل دکری نرولو چه لکه صدی شوکت ای خورشید مورا او شوکت د لکه شوکت مما شزا اله مور خیلو اغه لوچی پټی او بل لکه دوی منو مای لوټو منه چې څوک لکه پاغې نه پیژنی نو به خالق دی باندې چې پیژنی یغي شزا پاک رسیدلې دا خو یای اچنو زی ټیم مقرر شوه نه دی او یای قبر ته خالق راغلی نه دی لکه موجه وای چې موجه دوریز نن په دې قبرونو کې دا دوا قبر دی او دوا قبر شو یو قبر جوړونه شولا رشید ویلو دای خوشی و شوکت دای مور کنه او بل دویم شوکت د چیده او ور پیلوټو دا یغی شت امړه د یغی کابروم جوړو لگا او ایمه مخینه چې دا ویډیو تو ګوري که شتی ویو کنر وی نو ټول ته ایمه مخینه ډیر دا او سلام خدای ما بود لره خدای مو کنیوب لره او په پکې خټک سیب څوی غیدنه پکې څه خبر وله ای موسره پکې یو پرمون دی یو دنیس ای موسره پکې سعید دی یو شف زماکله کور دی ګلان شبیر خان یو کې کول دای موسره د یو سره پکې خټک سیب دی خټک سیب به توڅه ته وس خپل سوچ مطابق څه خبري چې کول غوړي ابو ته وی ټول مسافر بیا ودوي غوي غام زیری دی تک وی الله دی مخ کی خیر کی خدای دی مخ کی ټول بنه زمان ته مسلمانانو ته و دی مقبره ته و دی ټول ته دی خدای په خیر نصیب اوس په دې په دوه په کې دوه په کې اغای جوړ کړی دا نو دی نو مې اغای لیکل په کې دا تاړه په کې دا کی دا تختې اوس دی خټک سیم نه یو څه خبرې اغا چیرما شزا مړاوا ترور دې جوان ټوندو خوشوي بالکل اځه خدای او بشي او دې اوس نو خبر ورو مو چې خپه تا نه وا او بالکل چې کنه شوکت دا او خورشید مورې لټو مشه زمرا شو او نما ورخیل نو ما دا څنګه چارو شو بوي نو بس الله دې مړي نه خوشو دې په ګاډ ورو ورو بس اځه خدای او بشي امين بل نو وایله دې را جون کړه او دا به زکه یې چې موږ بدلته رسو واره بالکل نو په دغه شوکت کا پر دې شیزو ته بیګټ کې مو تر اوه وای بس هغه ته مې تابې تابې جوړې کی بیګا ها او بیګا رول ما ها په دغه اوس را کوشم نو بس دو چې کوم دې دو قبر دې دو یمو یادي تر بنه اوس هوا ولي کی دا ها دې نک زوجا باز محمد محله ټټار خل کوټ نکلان او دې شوکت کدي او دې پیروز کدي او دې استاد محمد کدي اختیار محمد کدي دې هغه مور قبر دې او دې رشید الله ما دې خوشي دغه قبر ده نو خټک سپته دی قبر زموري ورکړي چیرې دا قبر دی کوډو جوړ کړه دغه سیدا بالکل کوډو دی کوډو قبر جوړ کړه او دا قبر ډیر اوچتو نو خټک پاک غاوو خټک سپته چا دا زموري ورکړي و چې کنيرا لکه رشید الله ما زموري ورکړي و چې کنيرا ته دا قبر دی کی مراماتو کو دی کوډو قبر جوړ کړه ویل چې دا مخ کې دی نه دی خښتو قبر جوړو نو بس دا پترور باندې اوسه وولي کیدا او غټه مکمل باند بدل تا پوری او بل چې دینو بس دې دوزه چې دینو دې ته کډیر تکړه سړی وی او کډیر غریب سړی وی نو دودي خدای په کې ډیر شنی زوم دې چې دې ته مو یو ټول روسو دې مو یو ټول نیو نیو کنه دې دا بالکل بالکل دا مو یو چې کوم دې تر دې فاروق هغه عمر خان خیال محمد دې راوړی صاحب ها دا شکر او چې سړی دا اوس درې هزار روپیه دی اته زه غریب مې کدا ډر کړو چې بوي ځو پکې لاس لا کمیر کما ایمو په دې کې غریب مرشي شګو ته چې دا اغا نشرا بد دا الله کو ټول دې چې تسي په یو غریب شي الله تعالی په یو غریب باندې ټول شي دي دا یې دې زره ټول دې ته لا ګیا اوسه او بیا به ان شاء الله بیا ته چا کار ولا مو ټول مسافر ته دا وسلام او ان شاء الله چې سو ګوري خوش وي خدای دې ټول مقبره او بک امين ثم امين بس مو اجازه غوړو ان شاء الله بل نوي کلیپ سره بیا زیریجو الله حافظ الله پامون